طالبان ولې له اوربند څخه ویره لري؟ ولې د افغانانو له هیلو او ارمانونو سره لوبې کوي؟ دا چې حقیقت څه دی په دې ویډیو کې راسره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. د قطر دفتر سیاسي ویان ډاکټر محمد نعیم وردګ رسنیو ته ویلي چې د سولې خپلمنځي خبرو سره سره به په افغانستان کې جګړه هم روانه وي. ښاغلي نعیم دا خبرې له پرونۍ غونډې وروسته په داسې حال کې رسنیو ته کړي چې ډیرو رسنیو راپورونه خپاره کړل چې د سولې په خپلمنځي خبرو کې ډیر پرمختګ شوی او په ځینو جنجالي مسایلو هم توافق شوی. که څه هم د سولې خپلمنځي خبرو غونډه په ډیره دوستانه ماحول کې پیل او پای ته ورسېده، له دې غونډې وروسته د ټولو افغانانو سولې ته د رسېدو هیله په زړونو کې راژوندۍ شوه. اوس پوښتنه دا ده چې د افغان حکومت او عام افغانانو له پرله پسې غوښتنو سره سره ولې طالبان اوربند ته غاړه نږدي؟ په دې اړه د سیاسي چارو شنونکی یونس پکور وایي دا چې طالبان ولې له اوربند څخه ویره لري او ولې اوربند نه کوي، دا څو خارجي او داخلي لاملونه لري. ښاغلی یونس پکور زیاتوي چې په خارجي اړخ کې د طالبانو تر ټولو قوي او ملاتړی پاکستان هیواد دی. طالبان نشي کولی د پاکستان بې اجازې اوربند یا داسې کوم بله پریکړه په خپل سر وکړي، ځکه د دوی په وینا د طالبانو اوسنی ټول تحریک پاکستان چلوي. قومانده د پاکستانی جنرالانو په لاس کې ده، نو هغوی نه غواړي چې افغانستان کې د داسې ژر د یوې سولې او اوربند خاوند شي تر څو چې پاکستان خپلې غوښتنې پرې منلې نه وي. د یونس پکور په خبره دا چې طالبان ولې اوربند نه کوي داخلي اړخ یې دا دی چې دوی ویره لري که یو ځل هم اوربند وکړي همدا اوسنۍ ډله به یې نه وي، ډله به یې سره وپاشل شي. او بله دا چې طالبان له دوی ویره لري چې که اوربند وکړي او دوی په کوم سیاسي موقف کې نه وي، شاید بیا دا چانس څوک دوی ته ور نه کړي، بلکې له دوی سره د تیرې شل کلنې جګړې د جنایتونو پوښتنه کیږي. ښاغلی پکور زیاتوي چې طالبانو دا درک کړې ده که یو ځل هم افغان ولس د سولې له نعمت څخه برخمن شو، نو دړی ځواک بیا جګړې ته نه پرېږدي چې خپله ناروا جګړه د پاکستان په غوښتنه مخته بوزي. باید وویل شي چې د سولې بین الافغاني خبرې په داسې حال کې ترسره کیږي چې په ټول افغانستان کې سخته جګړه روانه ده، هر ورځ پکې سلګونه افغانان شهیدان او زخمیان کیږي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه راسره لیدلی وي، که مو دا ویډیو خوښه شي ویډیو لایک کړئ سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت، د لوی الله پامان.